السلام علیکم. په اخري ویډیو کې مونږ د پروناون په حواله سره خبرې کړې و چې پروناون څه ته ویل شي. هغه مونږ دا ویلو چې پروناون هر هغه ورډ دی چې کوم د ناون د لپاره مونږ استعمالو او نه به مونږ ریپلیس کوو او مونږ سنټنس خپل کمپلیټ کوو هغه ته مونږ وایو پروناون. مونږ مثال ورکړو غواړو چې هی شي اټ دی د څه ډېر مثالونه دي. نن به زمونږ د ناون چې د پروناون چې کوم اقسام دي په هغه مونږ خبره کوو. په دې کې زموږ سره ټول اولنی چې هغه ته مونږ وایو پرسنل پروناون. پرسنل پروناون هغه ته ویل شي چې کله مونږ د یو انسان د یو انیمل د یو ثینګ په حواله سره خبره کوم او هغه مونږ ریپلیس کوو په پروناون باندې نو اپی قسم پروناون ته مونږ وایو پرسنل پروناون. په دې کې زموږ سره بیا فردر نور کلاسیفیکیشن شوی دی اسانتیا لپاره دا مونږ سره بیا درې فردر طریقو ډیوایډ شوي دي او هغې ته مونږ وایو فرست پرسن پروناون، سیکنډ پرسن پروناون او تھرډ پرسن پروناون. فرست پرسن پروناون هغه چا لپاره استعمالیږي څوک چې سپیکرز دي، څوک چې خبره کوي. ټیک شو. دغه زموږ سره آی دی، وی دی، اس دی، دا ټول زموږ سره په فرست پرسن پروناون کې راځي. فار ایگزامپل زه یم کنه چې آی ایم لرنینګ انګلیش وزل دي کې زموږ سره آی چې زموږ سره فرست پرسن پروناون دی، یا وی آر لرنینګ انګلیش یا وی آر ګوینګ اون ا ټریپ دا زموږ سره راځي په فرست پرسن پروناون کیټګری کې ځکه چې وی آر د سپیکر یا مونږ خپل خبره په خپل کولی شو ویلی شو. بس زموږ سره راځي سیکنډ پرسن پروناون. نو سیکنډ پرسن پروناون په انګلیش کې زموږ سره صرف یو دی، هغې ته موږ وایو یو. اوس سیکنډ پرسن پروناون ویلی شته شي. سیکنډ پرسن پروناون هغه چا لپاره استعمالیږي چې چا ته مخاطب وي، ډایرکټ ورته مخاطب وي، هغې ته موږ وایو سیکنډ پرسن پروناون. فار ایگزامپل یو زموږ سره یو آر سټډینګ انګلیش، یو آر ګوینګ اون ا ټریپ، یو آر سنګینګ ا سانګ. دا زموږ سره راځي په سیکنډ پرسن پروناون کې ځکه چې سیکنډ پرسن پروناون د انګلیش داسې کار کوي چې کله تاسو چاته مخاطب وي، ډایرکټ ورته مخاطب وي، هغې ته موږ وایو سیکنډ پرسن پروناون. تھرډ زموږ سره راځي تھرډ پرسن پروناون. نو تھرډ پرسن پروناون مطلب دا دی چې کله یو انسان په هغه ټایم موجود وي، ټیک شو، ته د هغه په سره بل چاته خبره کوې نو دا د هغه لپاره موږ تھرډ پرسن پروناون استعمالوو. یا هغه انسان په هغه ټایم موجود نه دی، ټیک شو، او ته د هغه په حواله سره خبره کوې نو هغه کې موږ تھرډ پرسن پروناون استعمالوو. دغه زموږ سره مثالونه دي هی، شي، اټ، دی، دیم، دا شی مثالونه دي. فار ایگزامپل زه یم کنه چې هی از ګوینګ اون ا ټریپ یا هی از سټډینګ انګلیش، ټیک شو، یا شي از سنګینګ ا سانګ. دا زموږ سره دغه مثالونه د تھرډ پرسن پروناون دي. زموږ سره د پروناون نور هم اقسام دي. ان شاء الله په بل ویډیو کې به موږ د پروناون چې نور کوم اقسام دي په هغې به خبره کوو. الله په امان.